السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن دته د موبایل یو زبردست ټریک ښایم چې د هغې پر مټ کولی شو د موبایل په لاندنۍ برخه کې خپل نوم څنګه راوړلی شو. یو زبردست اپلیکیشن چې د پلی سټور څخه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. د نیو بار په نوم باندې یو اپلیکیشن دی. د موبایل په دغه اخرنۍ برخه کې بس تاسو نوم ښکاري، دغه اخرنۍ برخه کې بس تاسو نوم راځي. نو دلته په موبایل کې څنګه کولی شو چې خپل نوم اپلای کړو دلته په اخرنۍ برخه کې. نو ښکلی زبردست اپلیکیشن دی. په دې ویډیو کې تاسو در پیژنم. امید لرم دا ویډیو تر پایه وګورئ او زما چینل ته سبسکرایب کړئ. که زما دغه ویډیو تاسو په پیج باندې وګورئ نو پیج درسره لایک کړئ. اول به تاسو پلی سټور ته ورغلئ. کله چې پلی سټور ته ورغلئ تاسو نو سمارټ نیو بار به ورته تاسو ولیکئ. نو دغسې یو اپلیکیشن دی، دا به تاسو ډاونلوډ کړئ. کله مو چې دا ډاونلوډ کړئ نو دا به تاسو اوپن کړئ. کله چې اوپن کړئ د دې انټرفیس دا رقم تاسو ته راځي. نو لږ به انتظار کول غواړي. له هغې څخه وروسته به تاسو راشئ، سټوریج پرمیشن به ورته ورکئ او دلته په بهرنۍ برخه کې سیسټم overlay required to draw or other app دا به تاسو اوپن کړئ. کله مو چې دا تاسو اوپن کړئ نو د هغې څخه وروسته به راشئ دلته بهرنۍ سر کې دا اپشن به هم تاسو اوپن کړئ. کله مو چې دا سیټینګ تاسو وکړو نو دا به تاسو بیرته راشئ. دا به تاسو دغه ځای کې چې کوم دلته دا سیسټم تاسو وینئ دا به تاسو پرېږدئ. نو دا به دلته واړوئ دغسې او هغې څخه وروسته به تاسو راشئ دلته بهرنۍ سر کې یو اپشن دی چې آن، دا به تاسو آن کړئ. کله چې دا تاسو آن کړ نو دلته به لیکلي وي په دغه ځای کې ټیکسټ نوټس، پر دې به تاسو بیرته کلیک کړئ. کله مو چې پر دې باندې تاسو کلیک کړ نو دلته وایي ایډ، خپل هغه ټیکس ور اضافه کړئ. دلته به تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله مو چې کلیک کړ زه د خپل چینل نوم ورته ورکوم. نو زه دلته خپل د چینل نوم ورکوم، تاسو به ووینئ. کله چې دا نوم تاسو ولیکه دا به ایډ کړئ. کله چې مو ایډ کړ نو دلته به په اخرنۍ برخه کې بیرته راشئ او دلته به تاسو کلوز پریس کړئ. کله مو چې کلوز پریس کړئ نو دلته به ستاسو نوم د موبایل په اخرنۍ برخه کې راشي. دلته ګورئ زموږ نوم په دغه اخرنۍ برخه کې راغلی. دلته تاسو وینئ، تاسو ته به ښکاري دلته زما د موبایل لاندې یو اپشن راغی. دلته تاسو وینئ په دغه ځای کې نو دلته راغی ټیکنیکل افغان، ګورئ خوځېږي. نو تاسو انیمیشن هم ورکولی شئ. بیا به تاسو دلته انیمیشن ته راشئ، چوز دی انیمیشن افیکټ فور ټیکسټ. کله چې دلته تاسو راغلی نو تاسو مختلف انیمیشن ورکولی شئ. هر یو انیمیشن چې تاسو وغوښتل هغه ورباندې اپلای کولی شئ. ګورئ ورته دلته تاسو وینئ هر انیمیشن چې تاسو وغوښتل هغه به ستاسو د موبایل پر دغې نوم باندې اپلای کیږي. نو زه ورته هماغه رینډم انتخابوم. نو بیرته به دا کلوز کړئ. کله چې کلوز کړئ دلته تاسو وینئ دلته په اخرنۍ برخه کې نوم راغی. دا یو څه وړوکی غوندې ښکاري. نو تاسو کولی شئ چې دلته راشئ انیمیټ سپیډ هم ورته بیا تاسو کولی شئ چې هر څومره سپیډ ورته تاسو انتخابوئ. که چېرته دلته انیمیټ سپیډ ته راشئ دلته تاسو ورته کولی شئ چې سپیډ ورته انتخاب کړئ. بل سلایډ ډیوریشن هم تاسو ورکولی شئ چې په څومره وخت کې دې تاویږي راتاویږي، په کم وخت کې زر زر دې تاویږي، کم وخت کې تاویږدی شي. دلته بل تاسو کلر هم ورکولی شئ. که دلته تاسو راشئ په ټیکسټ کلر باندې تاسو کلیک کړئ، نو دا تور دی نو تاسو کولی شئ چې یو بل کلر هم ورته انتخاب کړئ. نو ما سره تیار اوس انټرنیټ نشته دی، نو که چېرته تاسو انټرنیټ یې او کنیکټ مو کړو نو تاسو بیا کولی شئ چې ډاونلوډ کړئ او کلر ورته هم انتخاب کړئ. بل اوس دلته دی ټیکنیکل افغان چې ما دلته کوم لیکلی دی نو دې ته ټیکس دغه وړوکی دی، سایز یې ډېر زیات وړوکی دی. نو تاسو به راشئ دلته ټیکس سایز ته. کله چې ټیکس سایز ته تاسو راغلی نو پر دغه به تاسو کلیک کړئ. تاسو چې هر څومره دا غټول غواړئ نو هماغومره به تاسو ته دا غټ شي. دلته تاسو ولیدل. نو دې ته طریقه کولی شئ چې تاسو خپل ټیکس هم غټ کړئ. بل د په اخرنۍ برخه کې دلته ټیکس پوزیشن په کوم موقعیت کې دا تاسو غواړئ چې دا باید راشي. دلته وګورئ تاسو په هر موقعیت کې چې تاسو غواړئ نو زه ورته وایم چې په سنټر کې دې راشي، دلته به بیا په سنټر کې راشي. نو د دې طریقه کولی شئ چې په خپل موبایل کې د موبایل په اخرنۍ برخه کې خپل نوم راولئ.
تاسو خپل نوم هم ورته لیکلی شئ، خو زه دغه نوم چې کوم ما لیکلی دی دا ورته لرې کوم، یو بل نوم ورته ورکوم. نو زه راځم دا ډیلیټ کوم. کله مو چې ډیلیټ کړئ دلته کلیک به وکړئ او دلته ورته وایم چې ډونټ ټچ. دلته ګورئ ډونټ ټچ ما ورته ولیکه. نو دلته به تاسو اخرنۍ برخه کې وګورئ هلته راغله ډونټ ټچ. دلته تاسو وینئ د موبایل په اخرنۍ برخه کې ډونټ ټچ راغلل. نو د دې طریقه کولی شئ تاسو د خپل موبایل لپاره نومونه انتخاب کړئ، خپل نوم ورکړئ، نور نومونه هم ورکولی شئ. نو دا د موبایل لپاره یو زبردست ټریک. امید لرم ویډیو مې تر پایه لیدلی وي. که چېرې زما چینل مو نه سبسکرایب کړی زما چینل سبسکرایب کړئ، او که زما دا ویډیو تاسو په فیسبوک پیج باندې ګورئ نو پیج د سره لایک کړئ. تر بلې ویډیو د الله په امان.